بہترین و اعمال کی اولیو اجرن والا ثوابن والا اعمال کی یو عمل دخو اخلاق هم راغلے او اخلاق حسنا دا دیر لوی ضرورت تے خو اخلاق سرا پو معاشرہ کی مینا محبت خوری او اتفاق پیدا کی او بد اخلاق سرا بے اتفاقی رزی بغض و خفگانونا او رشتے کٹ کے دل بکیرہ دی دیو جنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما من شین اسقل فی میزان المؤمن یوم القیامت من خلق حسن دا قیامت بورد با دا مسلمان پا عمل پا اعمالو کی نیکو کارونو کی د خو اخلاقونا درون عمل بل یو نوی د ټولو نه زیات وزنی شی او درون شی په نیکیو کی او په تله د نیکیو کی هغه اخلاق دی. بل حدیث کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په تاسو کې د ټولو نه زیات ما ته خوښ سړی او پتا سو کی د قیامت پورز د ټولو نزیات نږدې ما ته په مجلس کې دا هغه خلق به چې د چا اخلاق خسته او بشک پتا سو کی زمانه لری سړې او زما د مجلس نه لری سړې د قیامت پورز دا بد اخلاق سړې وي. ترمذی شریف کی حدیث دی. او اخلاق حسنا دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت ته او داغه مبارک ژوند دی او دا هر امتی له خپل ول بکار دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه چاته پوسو کو خلق پی جنت تزی او جنتی پی جوړیږي دا کوم عمل دی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل دا اللہ پاک نه یریدل او ښه اخلاق تقوا او ښه اخلاق دا د انسان د جنتی کیدو صفت دی او علامه ده. پکار دا ده چې د مسلمانانو په خپل منځ کې یو بل سره مینه وي د الله د رضا د پاره خپل او اغراض د پاره نه دا اللہ دا پارا چک ممینوی نو دا دیر اچھتا نیکی دا. بخاری و مسلم کی حدیث دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وکسان دی چی اللہ پاک بوتا پا خاص سور کی زیور گی اور از دا قیامت بانی چی بل سور بنی مگر دا اللہ جل جلالہ یو خاص سور وی با او کسانو کی یو اغا دو کسان اغا دی چې دا الله درزا دا پار یو بل سر امینه کی او دا الله درزا دا پار یو بل نجودا کی. بلکہ حدیث قدسی کی راغلی الله پاک فرمائی حقت محبتی للمتحابین فیا وحقت محبتی للمتبادلین فیا وحقت محبتي للمتزاورين فيا. بل واكي وجبت محبتي للمتحابين فيا ووجبت زيارتي للمتزاورين فيا. الله پاک فرمائي زما د رحم او کرم او د فضل د وجنا ما بزان لازم کړي دا چې څوک زما د رضا د پاره یو بل سره مینه کوي دي خلکو ته بخپل مینه ورکو او څوک زما د رضا د پاره یو بل باندې خرچ کوي نو دغه خلکو ته به زه بدله ورکوم او خپل امینه به ورکوم. او څوک چې زما د رضا د پاره د یو بل لیدو لراځي ملاقات لراځي پوښتنې تپوس لراځي
دی خلکو ته خپل دیدار ورکو او خپل امینه ورکوم سبحان الله. دی وجنه پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمای د ایمان د ټولو نه مضبوطه رسۍ دا ده چې ستا تعلق د خو خلکو سره او هغې سره دی مینه وي او بغض دی د الله نافرمانو خلکو سره او هغه خلکو سره دی ناسته پاسته تعلق نه وي سبحان الله. اوسق عرى الايمان ان تحب في الله وتبغض في الله. مضبوطه رسۍ د ایمان دا ده چې ته د الله د پاره مینه کې یعنی نیکانو خلکو سره مینه کې مور پلار سره مینه کې علما او صلحاو سره مینه کې د الله د رضا د پاره کې صحابه کرامو سره مینه کې تابعینو سره مینه کې انبیای کرامو علیهم السلام سره مینه ټول بدی کې داخل او بغض فی الله د الله دشمنان کفار او بيدین خلق د غید نقل او حرکت نه د غید ثقافت نه د غید جامع نه د غید روایت او تهذیب نه ځان ساتي د بغض فی الله دی. کم سره چې د الله تابعدار وي او د الله جل جلاله په احکام خوستای تو سره مینه کې د الله د پاره مینه او کوم سړی چې د الله جل جلاله نه فرمانی او ته هغه سره په دې وجه نفرت کې دا غنه دا د الله لپاره بغض دی. نو په کار دا ده چې زموږ استاسو په ژوند کې دا صفات وي او زموږ استاسو تعلق او ناشته د داسې خلکو سره کوم چې د الله په احکامو باندې خسته وي او د الله جل جلاله د حبیب صلی الله علیه وسلم په سنت باندې خسته وي. بیا چې څوک د الله پاک د احکام مخالف وي نو دا مطلب نه دی چې موږ باغ سره د مسلمان خو تعلق به سره نه ساتو نه بلکې که مسلمانو نو سلام کلام او لیندین و سره ساته او هغه ته د خیر خبره کوه امر بالمعروف نهی عن المنکر وتکوا کله چې استاد خیر په دعوت باندې دا اصلاح وشي او کله چې هغه د دې ګنا نه منګي او د دین نه اوړي نو بیا صحیح چې کتاب سره تعلق پرې بغیر د دین مسلمان سره تعلق پرې خودل من دي. پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي د مسلمان د پر دادنی روا چې بل مسلمان سره درې ورځو نه زیات تعلق پری دي. بل حدیث پاک کې راغلی دي چې چا یو مسلمان سره یو کال تعلق پری خو د دې داسې ګناو شو لکه دا غوې نه چي توي دیو جنا د بغض فی الله مقصد دا چې د ګناهونو نه نفرت وشي او د ګناهونو والنه هم نفرت وشي کله چې هغه نه منيږي دا شانتی کافر دی دا غنه نفرت وشي او که حربی کافری دا خلاف جهاد وشي که زمی کافری نو اغنب اعراض کے پاغب السلام نکے او دا غسر با ناس تا پاس تا نکے دا غسر با پخندہ خوشحالی مانے ملاقات نکے لکسنے چی مسلمانانو او دوستانو سره تعلق ساتلیشی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی المرء علی دین خلیله فلینظر احدکم من یخاللو. ار سړی د خپل دوست په دین باندې وی تاسو ګورئ یو کس په تاسو کې چا سره دوستانه کوي نو ار چا سره بکینی نه د ار چا د ناستې اثر بیا خرابی کچرته کې دعوت د دین کې بیا صحیح د خیر خبره کې بیا ټیک ده باقی د صحبت خلق هغه دي چې د چا نه تا ته د دین فایده رسیږي یا د دنیا فایده رسیږي او دا رنګي ضرر تا غی ته نه رسي ستا په ذریعه غی بل ته نه رسي. سلف صالحین وی استکثروا من الاخوان فان لكل مؤمن شفاعه. ځان له دینی رونه ډیر کوي
نیکو خلقو تعلق ډیر کوي ځکه د هر مؤمن به په قیامت کې شفاعت قبلی. نو دا پنځه خبرې چې یو کس کی وی په کار چې هغه سره تعلق وساتلی شي، او کدا پنځه خبرې بګی نه نو هغه خلقو سره به ناشته نه کی. یو دا چې عاقل وی او خبردار وی د خو اخلاقونه، علانیه گناهونو کی اخته نه او بدعتی نه او ډیر حرسناک نه حریص نه. عقل ډیر ضروری دی د کم عقل سړي تعلق انسان ته ضرر ورسی، ځکه دا کم عقل سړی به غواړي تا ته فایده درکی او د فایدې په عنوان به یې دوکه کی. او ښه اخلاق ډیر ضروری دی ځکه چې یو سړی به عاقل وي خو اخلاق به خراب وي، او ډیر کله ته یو عقلمند باندې غلبه شي غصه او یا شهوت او د هغې تابعداري وکړي نو هلاکت ته لاړ شي. او کوم سړی چې شریعت او حدود د شریعت په عمل کوي نو دا د الله نه نه یریږي، نو څوک چې الله پاک او د الله پاک احکام سره وفادار نه دی نو یو عام مسلمان سره به څه وفادار شي. دغه شانتي د یو داسې سړي چې بد عقیده وي دغه صحبت به هم نه کی. عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه فرمایي عليك باخوان الصدق تعيش في اكنافهم فانهم زينه في الرخاء وعده في البلاء. خدوستان ځان له پیدا کړشتيني ملګري ته به د اغي په سوري کې ژوند تیرګي، دا په خوشاله کې زینت ته او په تکلیف کې یو ساز او سامان دی وصله ده. او خپل لور سره خم عمل وکا کمه چې ته داغه نه غواړې بیا، او ډډه کوه د خپل دشمن نه، او احتیاط کوه د هر دوست نه مگر امانتګر دوست باندې مطمئن اوسه. امانتګر دوست هغه دی چې د الله نه یریږي. بے حیا سړي سره ناسته مه کوه ته باغ نه بے حیایي زده کی، او بے حیا سړي ته خپل راز هم مخکاره کوه. مشوره کوه په دین کې هغه چا سره څوک چې د الله نه یریږي. یحیی بن معاذ رحمت الله علیه فرمایي بد ملګری هغه دی چې هغه ته ته بار بار وایي چې ما ته دعا کوه، یعنی هغه ته په دعا کې یاد نه، نو دا ښه ملګری نه دی. ملګری دوستان بغیر د وینا نه ته به دعا کې، او دوستی اصل کې دا ده چې ته هغې ته د خیر لار وخی او د خیر په موقع کې دعا کې یاد کې، یا تا غی سره مدار کې چې مدارونه کې خفه شي، یا یو کار وړاندې کې خطا کې دنوشي او بیا تا غی ته عذر معذرت کې دغه سړي ته سره زړه نه مینه نشته. حسن بصری رحمت الله علیه یو ځل په کور کې ودو، دغه بعد ملګری رالل دغه سره خوا کې سفرون پراته، نو دی ودلې او دې ملګرو یې خوراک شروع کړ، مې وی خړل مې وکښوتی الله دې پتا رحم وکي. دا مخلص دوستان دي په خوراک باندې ستا خوشحالي، او خوشی چې غوري چې ته و تیار دي، ستا زوی دې، ستا رور دې، ستا دوست دې، ستا گاونډي، دا امینه بدل ته معلومه دا نه چې پرده را واچي د کوټې او دروازه را بند کی او مور پلار وته یاد نه، دا څنګه اهل بچی دی خدای پاک چالم نه ورغی. الله پاک دې زموږ استاد او اولاد کی ښه اخلاق پیدا کی، چې شریعت د دوست باره کې دا وای، د مشرور باره کې، د پلار باره کې، د مور باره کې وسمره تاکید راغی. په خوا خلقو په دوستانه کې دومره وفاداری ګول اس هغه دور تیر دی، اوس هغه دور نشته دی. امام ابو جعفر رحمت الله علیه یو ځل خپل ملګرو شاګردانو ته او فرمایل آیا تاسو کې یو سړی داسې شته چې هغه د خپل ملګري جیب ته لاس دن نه کی،
او سچي پکاري تي راوالي وي چې نا او ايتا زخپلو کې ملګري وي او وي فرمایل فلستم با اخوان كما تزعمون تاسو دوستان ورونه نه پخپل مطلب یعنی ار یو یو بل تو بخړی کړی فتح موسیلی او بزرگ دی هغه یو ځل خپل یو دوست کر راغې هغه دوست یې د کجورو لوی تاجر و عیسی تمار رحمت الله علیه دا هغه د کور دروازه والا ا کور کې نو دا هغه وین زره وتله وی ولی وی زما غرور څه شو ازما دینی رو اوس خو چې څوک تا ترور وی یاره ته کا ځکه چې دا خو سجده ها بای دوکا بدر گئی او کاند بدل ګوري الا ماشاء الله ډیر کم خلق دسی وی دا نه چی نشته خلق هم شته خود احتیاط تقاضا ډیر پکار احتیاط تقاضا دار چې ډیر احتیاط وکړي تبه کور ترا ولی تبه ځان مجلس ترا ولی تبه په اعتماد کې او هغه خیانتګری نو د دې وینځي ته وی چې زما ضرور بټوه مال راو باس نو هغه لاړ او دا هغه چې کوم بټوه واغې ول راوړ نو د دې هغه نه 2 روپې را واغستی او نو یې واپس عیسی صاحب رحمت الله علی کور تراو او وینځي وته چې ستاره مرګره راغله فتح موسیلی او دا سی کاری کرده دوار تاوی چه سی کاری کرده کوئی بطوی او گستلا مونگا وروی استلا دو روپیه تی واغشتی او نوری واپس کرده پا کاری وی ضرورتی دوار تاوی ان کنتی صادقا فا انتی حر که دا خبره رشتیاوی انو تز ما دا طرف ازاده چه معلوماتیو که رشتیا اگر اغلیو او دوی دا بطو ورشتی و دو روپیه تی آغشتی نو دا آزاد کړه یو ملګری په کار راتلل یو مسلمان په مشکل کې په کار راتلل کې هډل وی اجر نو په خپل معاشرت کې په خپل تعلق کې په خپل ناست کې د دې حقوق دي په کار چې موږ د دې رعایت وکړو الله پاک جل جلاله د رضا حاصلولو لپاره وکړو الله پاک به بدلی راکړي ان شاء الله بل نیت نوی بلکې خالص د الله د رضا لپاره الله جل جلاله فرمای مور او بلار سره خصلوک کوي رشتہ دار او خر سره خصلوک کوي بذل قربا والیتام او یتیمانو خزر خصلوک کوي او ابن السبیل مسافر سره خصلوک کوي الله پاک فرمای خپل بیان سره خصلوک کوي وصاحب بالجنب او خپل ملګری سره خصلوک کوي الله کریم دې موږ تاسو کې دا اعمال پیدا کی او زموږ الله کریم په دې عمل نصیب کی اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.